داده داده داره دا بریخ چیکی کنا دا بریخو داره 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 حبيبي حبيبي السلام عليكم وعليكم السلام ورحمة الله وبركاته زين خاطر استاذ ما قال ايزاز خان سنگت اللي يرى دا توري توري ما تيل اللي باتا دخو بس يرى انون كمي وصفا غصونو داريك باريو دا باي اچا خبر دربي لیتر نانا سيدة زا زو باي جده نونن وصف خدا تيم ورزو شادي حال تا انویتشن ده واده ده آغا تين کو بیا به ان شاء الله دا غینه پس چې له شوبې تر ازو لګ لګ کار دې په غاړو کې غبا کو او دا جمعې پورت به ان شاء الله بیا دا چا خبره سړي کنه ان شاء الله جمعې پورت قدر وجر په وطن آسی او پته په اورس باندې لګي ان شاء الله وای خبر ډیر وسره یو تر ماشاء الله پروګرام مو خړو او خړې زبردست پروګرام ملګرو سم ټایم سپند کو اجازه پروګرام څنګه الله ډیر زبردست پروګرام او ملګری ملګری به راغلو او ورې شپم ملګری او خپل اوس په ځو به ته هغه پس یار کار نه ماغ نه بکاوري دار کار دې کې مخکې سکی دې شاته نه سکی دې اوري هغه ته برابر او لګل کار کې کووري څنګه چلې تراشه کنه دې مخکې سکی لګ کار دې او کتنې لیدې نه میدې دې اوري ما چې وې کو صحیح ده یوټیوب لوي لاک سازو ما ته دې بولم پکې اوري صحیح ده اسود لري ما دې ورغل دي څنګه چلې راو سپړو وګوره چې یار ګوړاګان خان دې اکسلې دې سی ټول بکی وکي خا موبلان هم ختم کړل دي شوشو راغس ولې الکا سور شوشو سور وا څه دې ګولغان ټول وګوره وره ډقا کې ډېر راځتا اجازه تراشه مړه دا ګاړه په خپل وګوره یاره جمعه او کنه جمعه پوز باندې وګوره پاج وتران شو ها هغه مو کو کنه په دغه کنه جمعه پوز باندې بیا بای خطرناک رس نه شي پاج راځو ګاړه ته بمکو ګاړه ته برابر کو شاعره سہی ویلا چې دا ورشنه خطرناک دی مارېسو ورشنه خطرناک دی مارېسو سیشه مارېسو مارګېسو بایسو یرا وای چوالیسو ته چوالیسو وای او زموږ چې کوم اډیو لاغه 1.8 سیدا هغه هم 1.8 دومره یې وره چوالیسو چوالیسو ما راشه په نیټه سرچ کې چې په سې ګوره نه کو دروغ نه وای دا لیک سرچ کې چې شي هغه به تاسو په خبرې وای دا ما ارتانیسول بایسو بس یو به کې دا غواړم فل ډراپ ته بای فل اوري دې چې دنو په خبره راخلې دې په خبره په دې اټومیټک راخلې نو دا چا خبره ډامینټر سره بس لاړ شي دا خبرې بکې وې دا خبرې بکې راول واه واه دې څه کو چې دا ریم بچې دا دا باغې ته ولګو سید هغه ریم ډیر درون دی کنه او دغه بده ترا وړم نو بس ته جمعې ورته انتظار دی خیر او دې ته وای چې لا نه شو غواړم دا مو ته کلیر کوم او باندې باندې بنه چلیږي ښا
ما عندنا بس بده بديرو جوجي ناس اه هذا شبي بريس كوجي رود سوق ني شباور دوانه بكو خير اه ده هلا باتا لو في دم تيدي اللي تبغى هي ده ولا درين بس بقول لي لو ابي كده ده اللي درين ولا شيء اوري بھائی گاڑی کی کار مار روان دے مہران ہم نظر آ گئے رسرے تختے دل اوپر نیمے کدھر بس بیا رہے بخیر بخیر رالی یا بدغا جوڑو ہی مارے چل سحر راوتی ہو بھائی ویلو وسی دارے وہ یہ وس گار شو رے کار نہ لگ لگ کار بک نور پاتی دا گو کہ بیا پکلا رکھو اور نہ مال گھر سٹی رو نو وہی کہ ہوا چھو تو کیا والا کا کم دراشہ رکھ دی کہ ہوا چھو دغه سلمانه بیا د څنګه سلمانه وای کنه سکه سګوره بس په دې غالي ګوتی متي وو کنه ها دا عزت خبره ده پاتې یال دې او کنه غاو ته برابر ور وړي لکه هر شی ولایت هغه سندې په کار نه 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 خیال دې هر شی هر خبره په غپ نه په غپ نه اړه دغه خبره ده ور دوه سلنسر ګور یار دا یو سلمانه هلکه دا بلا ده وای یا بھائی دا ہو گٹا بلا دا ہاں بی خالی رہی ہے ہائے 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 دیکھ سلمانا پر یہ بلا سکے دیکھو ہو رہا لیکن بڑے سکے مگر بلا دے رہا ہے سمیں ناکوڑ نہ مار دے مکہ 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 بریکشن رکھ دی عمر سو یو خورل کئی میا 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 سلوش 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 بلا با بیا والا کنا ما ته پتا بس سلوش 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 بس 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 گاڑی کار وشو انشاءاللہ گاڑی خو ډیر زیات برابر شو تول شو اوس پټرایم راوخ کو ما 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 بيك ما كو ما كو ما كو ما كو ولا بمزح بمزح هناك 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 بقلارة بقلارة نبيلة قران توقر بقلارة هناك بقلارة ملا ملا قران توقر سيدة سيدة خا سيدة سيدة اللي اكوستي وغير طمعت ايه ويتزا ما زفش فريسكي كينا غيني بس اسوي كيني سيدة ستاسو غي چې څوک زی مزه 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 تاته زنم
اني هذا سنسر ولا لگاو سو ورده پہ تیار سسٹم دے اورے سلام سنگل لے اے برابر اس ساتھ نہ کری سے پوزیشن دے یار کار صحیح روان دے کنا کار کی دکی دے مو کی گوتی ہو گئی شاہد امراغ ہے اورے شاہد امراغ ہے السلام علیکم بلال خان شیخ او شیخ زریڑی شو یارا او کر ټول په خبر دی وی روزا لی ما دا ولا نه خلو دا خو ډیر غټیا هغه سکه پوری کړه کا یارا زه خو هم نه بمپری مونپری او دروازې ته لری کا بلال خان شیخ سلور سلور مشران امرا وستی خو ټاپ کاریګر دی عتیق استاد دی ټول وای دا وای بالکل 150% دی بچا 150% دی زید دی کې وای خبره نشته ها دینمو ته بغیر پاسه کیدو تاج سنگ دی تب کې لاست کیو دا چیک کرا چې چیک کرا سوي برابر دی بس دار اغلی او بھائی بلال اخر اوخت اوره نو وس خبر ډن کو چې ریس په کم ځګین شروع کو په کم ځګی به ختمو او بلال لغله بھائی وې چې نم له ایڈوانس روپۍ په کار دی وې پتا سم یقین نشته لري او دې ګروپ هم پرې خې نو نه پس په نه نه پس په نه نه پس چې نه نه پس په د بلال چې نو دغه سره هیڅ تعلق نه دی د جی ڈی ایم د ګروپ سره چې یار سه مات کړل دي اوره او بالکل چې دغه شوی ده ها شو بیت اورے او دا دنګ وکیل صاحب ان شاء الله دا دنګ نیکسٹ جی ڈی ایم کینگ یا اورے او بیا وری بلال پاشا دیتا دا ویڈیو جوړ چی السلام علیکم پلای کی دکی بشو یا اورے دا جواد ساحل دے دا دغه خلک دي غرق لاوري په دغه پلازه کې او ته دنیا نغلی ورګاړه تیارې اوري او دا چې دا خان واجد دي دا ورو سنداست په پالشي اوري پریس پالشي هاي هاي ان شاء الله به دور دي پاتې دي او پته به لګي لا به خیر کې ان شاء الله خا بس یارا سبانه ورځ ده نه خیر نه ورځ خلیل سره خیال له ان شاء الله الله نه امید خساتو غټو به خیر سه ان شاء الله وګوري بھائی ماحول پورا گرم دے شبہ گرم دے اور سب رضان تیار ہوئی چل دے بھائی شبہ تو ہو رہا سو یار ماحول گرم ہو خاں جاؤ گورے بھائی فل گرم ماحول خبر آبر اور ماشاء اللہ خریخا ماشاء اللہ پتہ پہلے گی Thank you.
سلو سلو اوکے اوکے ماحول کل گرم دے احسان دے دا نور اس ملگری دے اورے او گاڑی بزغری ولاڑ لی دا غری دا دے او دا نور دی بس کیش شپش پیری سو کو بھائی اورے او ازا زان بیخی سنڈل ہے رے سنڈل ہے اورے او دا خامار ولاڑ لے ڈومینیٹ رکھیں او دا دا نور ملگری دی اورے اس پہ ماحول گرم ہو شاید رپور کسٹ بنا ہو ریپرن لیور کا جمع سوتی لستا سوتی ہے دبارو کے بڑے ویڈیو کو میرا داو گورا مل گئے گولا کا روپے گولا کا سٹارٹ کی گئی دبا تا ڈائمنیٹر دے ادھر او گھر والا او سر سٹارٹ کی گئی بس وسر سٹارٹ کی چک درے نہ دا ٹائم دے رش پہ بس 11 12 بجے دی او انشاءاللہ پر روڈ بس پتہ لگے ہاں بیغم شے بیغم خا تا سو دعا پکار دا خامار دے خامار اے خوڑل کے خوڑل خوڑل کے بچا او دومر کینہ بوغس کی دومر کینہ بوغس او گورے نو گاڑی مو درول چرالم دا حل دا دا کسے خون نقی کو بچا ز گورے اللہ بخیر کی او دا گورے بچا دا پٹرول اوکٹین پٹرول مروا چ اوکٹین اس پہ پتہ لگے ہاں پر روڈ برکا کو پر روڈ انشاءاللہ Good luck. Damn, is it a gift for this proper day? No, I was good. You were good. Die, that dominator, they say, then with a British for gift for Seda, or dominator, that was a landing. They were landing. I was with a Zaman Mugabe, that was pretty cool. Ah, by Jana. ورګات نپل کې راغلي نپل یو کل راغلي صحیح ده زمونږ بجیت څنګه نه تم چې زمونږ بجیت څنګه نه مړه ګروجی ډامینیټر ډامینیټر زمونږ ډامینیټر دی
كسمنا فتونا لا تشتكي مندا فتوكي بروتين
وچکس اند پټون را چکه دا دے دا دے دا دے دا بریخ چکیږي کنا دا بریخو دا دے دا دے دا دے دا دے جيتان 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 ايه وصل Dominator Wagatana Wagatel Dominator او کینګ یم او نمنم د سر د پاسه سر نمنم نو اغا تکبر اغا الله نن ختم کلا مونږ ریسو کو الحمدلله د چکدرینا دغه باندې باندې ریسو مو کو الحمدلله وم غټو سامینټر وغټو او ټول ته پیغام کو په خبر چې سمره خلک ده کم چې لکه مطلب داسې ټایپ خلک ده په خبر کې خبر ده چې لچر کوچر باندې چې ته مرګې ته راځي پاودس کې برازي او بیا چې د دې خړې خو راځي کنه او ان شاء الله ویډیو غاړو پوسټ کو او تاسو به ګورئ بل خبره زما یو خبره وکم دې خبره نشم اخو مونږ چې کم دی ډیر خلک چې کم دی په میلمستو باندې چې کم دی هغه
یو قسم لا بردی بخر بخلق کئی انا خوچی سوک پا بڑواتوب کی رازی پا مستوب کی رازی نو آغی دا مون باچا اس کلنی جو مون چی کم در عزت خلق یو چی در عزت خلق رازی عزت بیکو کرد بڑواغان نازی بڑواغان مون بتا ندی خبرینا سر دا پاس سر نمانو سر دا پاس سر نمانو پا سر کی خکر یو کار سر نمانو ریس موګټو الحمدلله رالو او د دې پاره را سره کله کنه چې دغه هغه چا خبره نور خلک هم نکي شیشې ما ته مات کلی وي او الحمدلله د دې شیشې باوجود هم ماري سوګټو په دې شوم وسري سوکو او مې ګټو الحمدلله بیا مل الحمدلله او د الله ډیر شکر دی.